어, 말 안 나시다. 말하나, 말한 문에 데리드래? 네, 워나 하바. سیبل روزگار در سره دی؟ او خوری ما سره دی دا آغا پا مخ که مغا گیگا آغا حسن امرانا لره نده خوری آغا آغا خپل کورتا بوزا از تو خبره ده خوری ایخ اکتسام نخ کاری الکا جی پا مراد رو میکم سا شوی آغا مر شو اتا سوای خوری روزگار مونگ نباید او گوری ایلا که اومخ پل کورتای بوزا او از خوشحال شوی موری خوشحال شوی کنه داده پلان می مرشو خوشحال شوی کنه ورسته ورځې وې نه یې غوښتل چې موږ یې د مرګ ماتامول لمانځو تا دې د خپلو پوښتنو ځواب پیدا کړه که نه پیدا دې که مورې مورې پلار مې ناهیلی لاړه د پلار زړه مې ډېر دردېدلی و او سارتان لره چه ورده تل اقوى خلی او پلار مستال الله سمر شو او پلار مستال الله سمر شو او پلار مستال الله سا دا دنیا پری خود دلا یا باز استاد الله سمر استاد الله سا خو لسه شوی دی؟ هیس هم ندی شوی خوری روزگارا یو شای میرا بیاد شکرانا از من پا کورکی یو قفاسو کنا راشی مرغا حال تویسو کلمی چه پلان راشی بیالا آغا سر ازان خو اسی وازر ماز شوی دی ازان یه درد کوی حالا نو چه لار شو کل نگور تا پتا ما شو بیا بل چو راشی اگور هم داو شو بل دی حالا نو ترور دیتر نظر شی آسما اتا بیا سو شی بیا وازی پاتی شی خورو را ایچ سامالا حالا نو رازا لطانه پختنه که امور خوشحاله او کنه آدا چپ شلو را ما اوسا اتا سوکی ها ات سوکی اتا لوقتا نه لحرسن خبر بی کنه نه پهیگم چه ده تورگول پا بحنا او یا کم بلسا تل داغ سر بی تا دروغ ویلی تا مونگا او غلولو کنه تا سه طول دروغ جانی اسه طولو دروغ ویلی تا سه طولو مکتا دروغ ویلی زی ورخ شای زی لدی زیرا اسه نم تاسو زما پلان نغوخت در بانی گران نبو زی لار شای زمان ده پلان سر یوازی و سیگم پا من گران نو یوازی پتا گران وام داسی ندادا دو طولو ندیر در دو بازی آغا زما پلار مو آدا زما تا سوائی دو طولو ندیر در دو بازی ها ده ده کار پا کول سر سا مقصد لاری وانی چی وای ده پل هر چانا پلار می پتا بانده دیر گران وو او دو طولو ندیر اتا خفایی زمان دا وقتی ده دروغو دی وانی هم دا خبره و که آدا پوهیگی چه پا منگ بالی چه تیریگی پا مورمی چه تیریگی اجازه ورکا چه پا ٹولو گرانوی تنی دخپلی منی سره دومرا خودخواهی مکا و اجازه ورکا رختی هوای مایا واری چه و خبر رتا وکما باسته نور خلشه خوشه بکا خوشه بکا بوری
موټر کې کینا زر کوا. زر کوا هلا ابرو برینر ته څه کوي؟ اڅه کوي چې مونږ ټول یوالای ولرو بل چاره نه لرو. هغه غواړي چې مونږ یوازې پاتې نشو او مونږ سره غم شریکه وي. ډیر ښه کار کوي لورې. دام دل پاره دی ها دا هر څه دام دل پاره دی ټول دام دل پاره دی لره شنه زینو تنه سره کیږي ما ته وګوره تا به هم دلته وژنه ما ما قبا دی ورې دل هم دلته دی وژنه هیڅ کار نشه کوي خدا کار نه کوم په هیګه باندې نه ده دل پاره چې در نه ډاره ګم یا می در باندې زړه سوځي زکه چې ته وخت مړ شوې وخت مړ شوې لره شنه زیلا لره شنه خوری آشی څه شوې دي ګوره ته ما بیا ډاروې آشی مراد خان خوره وای کنه څه شوې دي مراد خان مر شو آشی څه باران اون باران باران اهلا کوم جواب راکا
کا کام ہے پریدی آور نزی کلا چاوی والی اور سر پاتیشی اوتار تار تیارا نیتا ہوگی پریدی آور نزی پلارا تاج ما فکر کا ہوتا منی دی حالت نبا دیر نزا ہو ریدم پلارا زکا چتا تا دا دار دا دخ پل اولادون موتا جی ہیچ پا پام کیوں ننے اولا ٹول دی آواز پری خود اللہ ورنہ لارے پلارا امدا سے ندا مایا تخای موری تر پرونه ده خوشحاله نه پکالو کې نه زیدم موری ده خوخه یو سورزی ده ملرله او بس یا ورز دو ورز کنا سورز دا ملرلا رات ویلی شی مایا په هوش راشه خو موري هغه یو ځل بیا مرزي زه باور لرم چې پلار مې یو ځل بیا مرزي هغه بیا مرزي دا هغه ټوکی ډېر خوخیږي ته خو پوهېږې چې هغه بیرته راځي موږ سره ټوکی کوي کنا ادا پلار مې بیرته بیا راځي موږ سره ډېرې ټوکی کوي مایا آرام اوسا موری موری پلار میں بیرتا زمم کور تا رازی یا باورز موری پتی سی شوی دی خیر دی اوکار وکا سبر وکا موری پلار میں بیر رازی منگ سر اٹوکی کبی پلار میں ٹوکی خوخی جی خیر دی لی پو ہوش راشا پتا بندی سی شوی دی مایا پلار میں بیر رازی یو زلی مخکم داسه کار کرده و کنه آقا بیرته بیا رازی موری آدا پلار با بیرته راشی لمنگ سره با بیا توکی وکی موری آقا وقتیم توکی کرده وی زم آقا پا یاد دی پلار با بیرته رازی موری مایا پا خوش راشا پلار با بیرته رازی مایا دا توائی پا خوش راشا پلار با بیرته کرده رازی مور جانه مایا رازا چې زو خوري رازا رازا لې زایزو اورورا باران کوړته نه دی راغلی هغه پیدا کړه اورورا سمه ده پیدا کومې اوس رازا رازا خوري زمي یو ځل مور ته ورسم پیغمبرۍ باندې نازل شوې خپل پنځه اولاده دې د لاسه ورکړل ته د بل هر چا نه د اولاد په درد باندې ډېر ښه پوهېږې ته کولی شي چې ماته صبر راکړې
ما ته صبر راکه هیلو یا خدای چې د مراد غم مې وزغمم. ښاغلی سلیمان د تومور په اړه موږ ته وویل دا چې ته زما د مراد ورور قاتلې له دې نه درې کسه خبر دي. تا به په ټول ژوند کښې ونه بښم هېڅکله نه. ته ډېر بد سړی یې وروره، ډېر بد سړی. سبا ته د جنازې د مراسمو لپاره درځم. دا ځل ستا وار وخو. په هر حال زه هلاپم حسنه ورور مې. هو حسنه دی ورور کېږي، همداسې نه ده سلیمانه؟ تا سره به وروسته به غږېږم. ما ته وګوره کندالا، ښه دقیق راته وګوره. زه د هغه هېڅ چا سره ورته والی نه لرم چې تر اوسه دي لیدلی دي، پوه شوې؟ زه نه پوهېږم چې په یاد دي او که نه، خو اوس یې نه درته یادوم. ته په کافي اندازه غرق شوی، له دې وروسته خپل چانس ما ازمایه. واده وریدل بیا مراد ته وژغورلې، که میرمن قادریا او یا هم بل څوک د کورنۍ نه دي پوه شوي، ووایه چې د مراد اصلي قاتل یوازې ته یې، نو بیا دې په ماڼۍ کې خپله پښه نه شوه کېښودی. نو ځکه خپل چانس نور ما ازمایه. خانه باس فکر رو که چه باله می زان دست غله نی بله. خواغله سلیمان، تا تروسه کندال نده پیجندله. تا نباید کندال تا پا کم نظر بکوره. تا ایس کلا ما سر زان نشه بایده ایس کلا. او را هیله کام باران پیدا که سو واری مورده تیلیفون کو زواب رانه که نه پوهېږم چې چېرته تللی دی. قسمه ده خور جانې، زه باران پیدا کوم، خو هیله کوم تم باید هغه درک کې. وګوره دا یوه عادي خبره ده چې هغه غواړي یوازې اوسي، ځکه چې هغه خپل پلار لاسه ورکړی. خو باور ولره هغه به زر پیدا شي خورې. وروره ته نه پوهېږې، ما باران ولیده د سترګو نه ښکارېده چې د خپل کار لپاره پښېمانه و. دا چې زه دومره اندېښنه لرم بې ځایه نه ده، باور وکړه زه مې خپل ځای ښه پېژنم. وروره زه ډېر بد احساس لرم. خیر ده، هغه پیدا که وروره. سمه ده. خان صاحب ته راغلې؟ زه هم سالون ته تلم چې ته لږ ارامه خوب وکړې. خان صاحب زه به لاړه شم. سمه ده، ته نن شپه یوازې اوسه چې ارامه شي. خاش با ولاری خان صاحب. خان صاحب، خان صاحب سمه ده. خان صاحب که تو وایه همدل تویده شه همدل تویده کیگم. دا چه تارم او سیزه ده همدل پاره حال تطلم. خان صاحب هو ریختیا هیر میشو چه تسلیت درکم. خدای دی هغه و بکی، یعنی خدای دی تاسی تا دیر عمر درکی. خوب و گروش خورل شوی، قاتل یاد نشوی، اوز نسی دیم نشته ده کنه. هو زوی دی موز د پلار د سیوری لاندې لویږي، هغه به هم زر نړۍ ته راشي. خان صاحب هر څه تیر شو، همداسې نه ده؟ اوس د خوبونه رښتیا کیږي، پلار او زوی. آیا د یو څه په اړه دې فکر کړی اوزله؟ د څه شي په اړه؟ یو ورځ بله دې ځایه ووزم، هغه وخت به مې بیا مخې ته رانه شي. په دې اړه به بیا هم هغه وخت فکر وکړو.
اوست دن نه او زده باندې هم سی بلم را سره ده خان سره خدای دیو کی چه سم پوش می خان سر در ته می وایلو چه پام دی ونی سوزلا د سشی پاړه می پام ونی سم خان سر زله تا پرتا نور د سشی پاړه فکر نه کو زما سترګو ته به ګوره وسله بالکل هماغه سي دي څنګه چې تېره ورځ د پنځه نظارت خونه کې راته کتل ډېره جرأت دي که نه ښه نو بس ووایه ووایه څه به شو هغه مېرمن چې په جرأت ما مخې ته راغله او خبرې راسره کولې وزلم ها څه شوه هغه وزلم څه شوه هغه وزلم چې دومره ځان نه راځي به او هره شېبه یې په ما باندې خبرې کولې ووایه احمقه وزلم تا ته وایم ووایه برخطا یم چې خبرې دې واورم ما درته څه ویلي په څه مې درته ویلي په چې زما مخې ته مه راځه ویلي مې و که نه ها اوس باید ښه فکر وکړې خان صاحب زه کېدای شي هغه وخت د فکر لپاره وخت نه درلود خو ما ستا په اړه ډېر زیات فکر کړی دی وزله دومره فکر مې کړی چې خان صاحب قربان دې شم مکوه اندېښنه مه کوه وزلم قربان به مې شې ته ټولو لویه قرباني یې درته مېل ستا په ځای ما فکر کړی دی پوهېږې زما ذهن ته ډېر ښه فکرونه راغله چې له تا سره باید وکړم کله چې واورې نو ډېره به حیرانه شي خو بس وخت نه دی هېڅ اندېښنه مه کوه ډېر زر به وخت را ورسېږي په یاد دي چې ټوله ته به مې ویل چې باید له ما نه تاسو ټول بډار شئ کله دې چې هغه د میلو شانه راته کتل درته مې ویلي وو چې باید له ما نه وډار شئ او له ما سره ځان نه شئ وهلی په یاد راغلل که نه وزلا په یاد راغلل که څنګه په یاد راغلل په یاد مې شوه خان صاحب ډېر خفه شوه پام کوه چې هېر دې نه شي اوس نه لاړه شه په سالون کې آرامه ویده شه د سترګونه مې پناه شه داسې نه چې زما د لاسه کوم کار وشي ورکه شه ته صبر وکه وزله صبر وکه یو غټه بلا ستا په تمه ده یوازې صبر ولر وبه یې ګورې بله روزگار څنګه دی ایس پوښتنه مه کوه خورې په ډېره سخته مې ویده که ته څنګه یې زه سبا ته پسې راځم ژوندی اوسې خورې ایشی خوری از زم ایشی تا هم دلتا اوزا چیر تا زی؟ اردی رمی اندیخ نده خوری یو زل ورزم خبری اخلم کل چی روزگار رویخ شونو تا ارباندی پا هم که وسم ده خوری ده پرون رئیس می ده باران سر خبری ندی کلی خسو واری میورت زنگو ها زوابی را نکه خدای پوهیگی چوز با پس حالت گی کاش که ور سر آوه ایشی زه چې ورباندې راغلل دومره اسانه نه ده هغه د یو لوی غم سره لاس او ګریوان ده هغه ته لږ وخت ورکړه باید یو څه وخت یوازې یي له ټولو نه زیاته د هغه په حالت ښه پوهېږي هغه هم په دې پوهېږي
سړی یوازې ژاړي. زه یو ځل د فرحات ورور خواته ورسم. سمه ده خورې. چتا دوبره غله او چپ وینم ډاریګم چپ تاسو ولشي مور جانې ما ژړه چیغې وبها یو کار وکه خو غلې مکینه نارین ته څنګه یې ها هیڅ خانه ما مې نه خوري باران ورک دی د بارون رئیس ورته زنګ وهم زما ټلیفون ته ځواب نه راکوي دا لږ چیرته دی ټوله شپه به چیرته تیره کړې وي غم یې ډېر دی پرېږده چې یوازې ووځي ته م ډېر خفګان مه کوه ښه ښه چېرته به تللی نارین خورې کومې غاړې ته به ناست وي او ژاړي به خیرات خدای په دې شین سهار کې تاسو دلته د مړي د ښخولو لپاره د اړتیا وړ کارونه ترسره کوو غواړو چې په اړه یې درته ووایو چې ته خو به کوم شي ته اړتیا نه لرې موږ وځو بیا به راشو زه درسره ځم د دې کار مسؤلیت له تاسو نه ډېر ما پورې اړه لري زه روزګار پسې ځم ورېندارې ځم درسره ځمه انا ملیکې ته د میرمن قدرې سره اوسه زه پخپله ځم انجونې م دلته دي سمه ده نه زبالی و نیشم نه خبرشتن کم اول باورو که چلی و نیکی کم ارورا سمال تارا موس خوری نور سمرا رامشم ارورا سنگا رامشم داری گم چی کم لیوان توبونی که طولش پیدا باندی تیرا کرد ارورا سمال خوری زی پیدا کوم تاسم یوازی پترور پام کوی اغا پزر که دیر غرغ هم لدی آن یو کلمه خبریم نکوی هم دست غلی ناسته ده نجاری و نچات سبایی سمده تو ورنه لره مزه زباران پیدا کن سمده هیله کن بیره و که روره از خونور صبر نشم که ولی نیشم سغمله بخوده یو ریگلز ډیر ښه دی یو ریگلز ټول مېرمنو د ارامتیا لپاره ډیر حیرانوونکی د ډاکټرانو توصیه هم دا ده چې تاسو یو ریگلز استعمال کړئ ستاسو ګرانو مېرمنو د ارامتیا او صحتمندۍ ضمانت کوي د یو وړ امتحان سره د همیشه لپاره ارامتیا احساس کړئ د نن او سبا د هوا حالاتو معلومولو لپاره لسلو سو شپږ پنځوس میری سره اړیکه ونیسئ او وروسته یو سلو دیارلس میرا ډایل کړئ لیلی نازی توپی لیلی نازی حلقه‌ای لیلی نازی لوله‌ای با شکلایی فراوان با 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 بخور ببین خوشمزه هست خوشم و ترد و تازه یوازی درې آسانه پړاونو ته اړتیا شته ترڅو تاسو وکولای شئ خپل د خوخي وړ پړاونې پیژدي کیفیت کې نندارا کړئ یو د شانتن
یو ایچ دی ام پی 4 ریسیور او یو ایچ دی تلویزیون. ایچ دی مبارک. آخی اجم من که هم میر منه نباید اخبلا وشنم توبا خدایا بولن که بیوش دانه احمق انسانه دی که کازوی دیم داده ورطا دوز رخ جوڑوام پوشوی نده پریدم چولو تا با اون رسواکی دا کار مکوا لارچه پا کور که خبل زارو خرک خبرو تا دی پام کوا زرده والو تا شوی بیوش دانه کچنه خان سباش با نه بجی لال مرسخه د موسیقی حالو که مکوم آلا دیر زیادت خوکی چو بیغه کروی ما تا قل زانا کم مخارینا عشقنا مرادا ایتان گئی بابا ایم سیمم دخبل اولادی نسترگو تا اگورا ما ورتا وایم چه پلار ممر شو پلار دی جوان دای دی زمستا سخوات راتلم و من شکلی باران پیدا کم پرنش با مانی نو تیدی آیشا ورنا خبره ده نا فرهاد ورورا حقیم غرطا دیر زیاد زنگو نگوال خو زواب نبر کبی ادا چاند اخمان نشی سم بورتا و نویل خو خدای دیوی که چکم لیوان تو بونکی انشالله انشالله خدای دینا که چکم کاری کردی وی که دایشی غوالی آقای وازی او سی که آقا خپلا را نشی نو منگی نشو پیدا کولی روزگار سنگه دی؟ سنگه او سی دایشی ورورا اطولاش پیدا پلار پاڑا پختنه کولا با دمرا عمر که دمرا ستون سی سنگست خاملیشی سامده تو سلاده شم پزنده پام کوان دیکھ نمکو سامده سامده ورور خوری روزگار ویده دای او خوری ویده دای خدا تا بو سنگه بوایم سنگه بر تو بوایم ام دا پرونی دا احساس وکو چه پلاری ور سارا ده دیره مدا پاس تخبل پلاری تر لازکڑه و سور تو بوایم ابرو خوری فرهاد ورورا خورت خیلی ابرو پام کوا ابرو از اوز روز کرتا چو آیم چنگا ورتا مو آیم اورورا تا خوخی کنا پلم ریزل مجبور شوم سرشوی دی سنگل کچی جاره آخانو دیت لو وقت را رسید لده بازان دی پانکو او رو رزم غارم چی در سر لارشم خو پخ بلخ پوهی کنو پوهی گم تا هم دل تا وسزویا او دی خپلی مینی سر دی اوز آر کل چی با دی ساسر مخشوی پام کوا چی پیس که متی للا سور نکی اکنانو دی زیاد با پی خیمان شی او رو را بله تمزی کنه سردارا
کېدای شي اوس په لاره کې اوسې. لومړی ته یو ځای اوسې دښمنه کوې وروسته ما یوازې پرېږدې او رانه ځې. ادا ادا دا ته څه وایې؟ زه هېڅ چېرته هم نه ځم، هم دلته یم. سردره پلار مې پلار مې له لاسه ورکه، پلار مې مړ شو سردره. څه پلار مې مړ شو سردره؟ پلار مې زه یوازې پرې خودم رانه لاړه، هغه نور لاړه. خدایه زه ولې ولې زما خدایه دا جلی به تو برامه که عملی خودی مخی نگه هوا اوز به خیلی نمیشده در مل ورکو چه نگه هره میشه بیا بنا کور که یوازی پادشو آمنی بره نگه یک سال پادشو پلیده پلیده چه چه خواهی دردی آرامشی کاغلی که نو ارتی خیلی نگه سمده خود دوی دلاسه با مانه پا بل مخشی کنه مخی نگه هوا اوز به پادشو مل بیم یوازی پادشو راتلون کې خبرونه تاودې خبرې سیدا د سیدا د لوخي منځنۍ ښه خوشبوي لرونکي مایع سره ستاسو لوخي پاکه او روښانه کیږي. سیدا د ډیر زیات ځاګ او د لوخي پاکونې درې برابر زیاتره پیاوړتیا سره د لوخي پریمنځل ستاسو لپاره اسانه کوي. د سیدا محصولاتو سره زام داوس خبر شوم. رضا او ضرور رضا پوهیگم که دیشی آده پاقی که دیشی مراد زمال عمال مر شوی ای برو خوری ده خبرم نمکان لری آده ده خدای کارو ندی خوز ارسا پوهیدم چه دست بلا با پاقی رزی باور بکنه پوهیدم ده دمرا لوی دروغ نورس ده چنگمی کولیشو فکر بکم کپو شوی بای نو چه با بدل شوی بای آغامی با خلیشو خدای ته وګورې برو خورې زان دې دومره ګرام مبوله هیله کوم ته ګنا نه لرې زه څه پوهېدم سیبا کېدای شي هغه ته مې یو بل چانس هم ورکړی وای څنګه مې کولی شو فکر وکړم کېدای شي هر څه یې راته ویلي وای د مراد څېره مې هېڅ د سترګو نه نه لرې کېږي ادا وایي چې پلار مې ستا له امله مړ شوی مورې موری پروش با ولی را نغلی ما لک کار لرزویا سنگا لکه چه ما پسی خفه شوی بی پلار میرا غلی کنا پلارا نا ازر را غلم پلار دی را نغی بوشوام پلار میخنه دی کنا موری پلار بمی کل رزی موری رزی چه پلار دی میوار شو روزگار جانا و روز تبیا ورزو او گور ازو اوس را رسیدلیم کی سره تا وکت څه دی وکړه مورې پوهېږي هغه مرغۍ بېرته راغله مرغۍ راغله هغه مرغۍ چې مو خوشې کړې وه چې بچیانو ته لاړه شي پلار به بیم بیا کور ته راشي راځه چې ځو مرغۍ مې پلار ته ښکاره کړم
مې چې واورېده باور مې ونه کړه.